شمیره تو دغش شربتان علم منوله گوتین کی خدانی دی هرای بس دخت شا تاش را لاست او محبت خان و شریف مش خو نو وای تاش ته معلومی چې مش خو کنجوس خیل او محبت خان ته ماته برباد خیل معلومیش دغه دنیا چې مترا وګټل جات از ما معلومه نه ده ماته شریف کنجوس خیل معلومی دا دنیا به دې سره کنټرول ای او محبت خان څنګه د فاشه ده چې دا د دنیا اختیار و ده شریف ته ورکو سامه ده ټیک ها بس نو دغه خدای به آباد لره نو زما هغه هم معلومه نه ده بیماره یم له ډېره وخته ها بس چاته نو شپې دي دغه نو موږ د مرګ مرګ زموږ ده هله به موږ د کوم رنګ نه بدلو موږ خو نو کنجوس خیل یو کنجوس خیل خو معنا دغه ده چې بس پیسې را جمع کوه مه یې په خپله خوره مه یې و بل ته ورکوه څنګه خوښ هم سې سمه ده بابا ټیک ده صحیح منم یې صحیح دي ها بس نو کور ودان خدای مو آباد لره بابا خبرې خو د واورېدې ه هو بس نو سمه ده بس اختیار به ستا وي ټیک دي محبت خان ته به وروتې ده د تناد ربی ده د کچېره خوا تنا راله د کوټه باندې مې څه ایرې واسې واس دي چټک وروځو صحیح دي ما اوس باران دی اوس نسو وتلی تر وځو باران تیار نه دی رغه وروز دون فرد میړه یې څه دغه وروز ه چټک شیو ګور شیو ګور څنګه کنه د پیباران کې ورو ختم نه ما په کوټه باندې ایریا واچولې پر چې د لاس کې مې نیولې دي پلاستیک نه سره راډلې ارنګ باران دي هلا لا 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 هلا لا څه په باران وي تا د وکی مړه ایریا نه ولې دا مې ایریا نه ایریا نه خاطر نه خړای ګر پټه مستر ګړون دي نه ولې نو بیا نه ولې ما بیا ما سن کړی ولې پلاستیک نه سره راړلای بس اوس مو بیا په باران کې چتونه ګلو نه څنګه لاواله السلام علیکم وعلی السلام شریف څنګه سکه شریف پر کوم خو روان بیره د بازار خاطر وای شنه دا شو سیار ما بند سر وځي یاره ما د مرسیټر انجن وښ جوړ کړی دی بس دین سواری نه سیزله کره د جوړول خواغه انجن نه پاندم د غرنګا یاره کمزور دي ما مستقر دوم کاس نه سیزله ما ته نو کم نه معلوم کنجوسا او ګر بازار ته معلوم خیر جوړ شریف خان جوړ خیر جوړ دی خیر وو موټر ما غوړ زموږ کول څه بیماری وو موټر موټر خو ما غدې موټر دی اصل کې نشي چلوي زه خلاص نه کني ما به تر بولې شریف ورور څنګه نه سن چلوي غدې ډرایور ډریونه منه موټر څنګه نه سن ډرایور ډریور خو به خني نشي چلوي ته خو نو بس دا اس پتا لري به هم شریف یار څنګه نه سن چلوي یار ما ما فتاز نه کړي نه دي زه پر موټر ما درو نه کړي ما فتاز نه کړي بیا به سار اکسیډنټ کړي بیا به د مسرور بیا نه تا ته ما ورور ته موټر کړي وي ظفر خان خو به دې کړم پکښه د ټلیفون وکي یو څل بس په غواړي هغه دا ته ول ته ورته موټر راوړم منه ما ته وس وس خو به دې کړم ستارنګ ما ته ډریور نشکار کړي ته له دا ما موټر خرابې زیمړې ما موټر ته کړتانه نشې بلې ته به اوس مریضانه کې سې دې پر ما موټر خاص الله ته ملاله ته ول ما دا موټر نه راکړه دون کنجوس ته ما ته معلوم دی دی به شکر
بارواله دوه کبه شي راړه سي دي سم شي راړه اچھا به تمدید دا ډیر وخت مده ورته چاینې د کړي دوه وګړي تمدید وګش شای پیسی با ورکم یا برای؟ آقا ما ورکی رضای یلی ورکی؟ ما تن اکم نیم آدم سخی لالا تصوی؟ مال شریف خامدانگو که در سر نری در کلی پتال ورسان در خوزمون دیر رشته داران دی در پتال ورکی در ضروری دی نو لالا دونی پر طور خونست سوز بزد سر نری پتال زم در جنداری دمش پا وست نکیش دا نو مژه پاتل بس نه منه خبره واسو بس فروانه کی او بیا دلته نه نه مش وکړي کی وره هم دا کښته کلی غنه ده بیا زغوشت مو سپایل به هم ورته وره هم د غاړي ده ته دلې دی او شو بیا وره له ورسنه یو شو موټی کده راړي نو وره له اوس 25 ورته تام ورته کړس هم موټر را دی ولاړ موټر بوس موټر پر دی وره له څوک څه کی سی بیا لالا بس نو بده پیاز نسته چابې راک پټاټی نسته خل د تمالون دی ګرځ کړی دارنګ پلانکی خوری نه دراغی غوښه تنکی نه ده هم دی بازار موټر دی تور پانی ګراله پلانکا وک ډنګرا وک لالک نه دی مخله وسه شاله راسه دغه را شاته ک ته بزنان نه خوښه ده ک ورځه ک نه ورځه موټر ما ده پردی ولا ده لالا نه ده خسی مرسی کله و غرض مرسی کله هه پلار سبا ده په څټه کې راښه نه ول او سبا السلام عليكم بخير سلام الشيخ سلام نكيب جانا ونس شريفة تيت شي سلام عليكم ايدي قلان صاحي بور راكم دينك شدارا شي ميرا تو دغش شربتان على ميل منولا عرايا بس ودختك شينا شريف دنيا دولوا بس خانه زلال چیر زی یا یا ورو ته خبره ای یار اغه نو کوم تاسو نه معلومه دا سړی ته شریف ته اول زله لګت کین ته باندې ښینه وو خپل دا اغه الک مونږ ته یا یا دا لاس وڅو چای کو متا ته الک دلنه ای ته الک مونږ ته نه پازنه ما غس په دافه باندې سوال ای کس رو ګوره ما مسر ته حیرنګ خبر یو حیرنګ پر غپ وی سړی ورته رینه ته کس گزاره څنګه سره کې نکیب جان دا خو زموږ ته دا قصر ور پلار په څټ کې راښی نه وي هغه سمړ کې دی وایسته ته وکی ویل دا به د جایداد اختیار به ګرځ د سره ای خصوص نو عزت دی د اختیار خاوند د دنیا مالک دی ځکه د سوال نو څه پوک کندات کندات بالکل کندات نکیب جان ته نور گیپرا تو کدا غم یلا کدا گلاس وس چایم راځي چای کو دا گیپرا تو ک نور څنګه شه خدای پازل دی بیر شي نور گیپ مبردل گینه دی شریف خان چای در وخت و را چای در وخت چای سړش دا چیش دی زه دا خوراک شې نه خوراک ورو ورو سر مخ نشو عجب شان درا وړي دی وردا په یو ستمه سندوی د انسانان چې بدل شو کور کو نن غره نه بدل شو دا شامل نه راو خلاص صاحب دا شان
بیز گیم چیک دنه نور پی نکی کی جما دا سیم بندی بس ورته ویل کو ته باندې ک زما نه دی پکار سو بیا د بل چا پر غټ لري کو نو جواب ورک خو نو نور گل کښ نو دا مې ار پی کی جما کای بس لک کمپنی به در باندې بس را باندې ایس دی باندې سو ته نو چیرې نه ستړی به نو څه کاوی ما اوس په شی به خامخا ولا شي کنه دې نه بیا باندې یو ورډو نه په خونه وایي شل په زوس په ورواچو ما بیا وسه وخت په چټ ټلیفون باندې راتوول غو ته باندې عزیز لري او قریب لري به دا یار دوس نمبر هم سره مو سره دون پیسې څه غواړي یا نه کوم بس نه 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 ته وکم نه یا پنځه کو په مو وکړ زه کور غش یو کو په مو بل ورځ باندې بیا زم ډوډۍ نه کوم نه خی چنداري دي چا اوس کړی یا زم یا خلاق صاحب زم ته پات نه نه مجا نه نه یا یا زم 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 یا یا لا ته پات نه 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 یا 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 تجربه مني ولا لا مثلا دا بیا سره ټلیفون نه پکې څه پکې
نکی با ورورا تو چیری شریف وفات شوی اوف در سوایه بس دختای پی سالا والا دست وکه ورورا در پینزو بجو تایموش تاکل دیتا پا در جامع مجد که اعلان در سر وکه سامده سامده ای بزو وکه بیل کن ورزم و دستی ورزم سامده مربانی کورا دن بیو پا دنیا سستلگی دا پر یوڑلی اور ننسنگ دا سپات اسوالا اعلان پار زینا خود دا موابط دا فارق کواما مسلمانان ورونو یو ضروری اعلان واوری محمد شریف دا جزائر کال زوی دا محبت خان کسر رور و پات سوی دی منزگر پا پینزه بجه دا جنازی المنز پا خاک کبرستان کی کوی کسو کنزان ورسوالای سی مسلمانان ورونو یو ضروری اعلان واوری محمد شریف تاج زائر کا زوی د محبت خان کسر ور او پڅوی دی شریف یاد یار کم شریف محبت غرور نه دی کنجوس الله لدم پاتس وا خدای دی وبخش یار لمر شیطانم بی زار دی امین یار بس سلا دی وبخش یار لدم پاتس و یار غزو شمس وعلیکم السلام بخیر سلامت څنګه ورور جوړه خیریت ته څنګه محبت خان شته برابر دی د الله کرم دی تشای سیت شدی د الله فضل دی تشای څوک خبرې کوي یار ته په منه فزنی دا ورور کومه پیسې باندې ودی نو خبر سم سیغه و پات سوې دی او یو نیم لک خوی پر ما باندې وی ته په اوس پاتې رزه دار نه مال ته ملګر نه شو کولای اوس نو سینې مې ما برابر کړی دا مدر سوې دی دا نیمه به بیا مې سپاتر کړی ودی ورور ستانم چی شدی؟ زمانم زکر اللہ دی زکر اللہ خان کور در عباس در گست موشت وسیعت نده کردی پر دبانی زده در پر چاپ ورو نباندی و اغای یو ساینی در شولی یاد در پر دبانی در چاپ ورو باندی و دی در غرنگ وفات سوی ستا گست کور عباس تا در پیسو در دی خپل ما خدراته ورس پر مای پیسی باندی که تا ما ولی از گست نو خبر ورور تای خسته شاکتی ورو خسته شاکتی انشاء الله بس تا به 10 من نمبر دی سبب بازار لراشه بس لري تا به سر وکړو د انیمای بدر کې مې به میاسو ته ودرې سي دي ورو کور د اباد زکر الله خان چې تاګه سره خپل مخه ټلیفون نه وکي نو داسې نه ده چې یو میاس بعد راکې اس خبرنده انیمای چې شو یو میاس بعد چې ګرد په برابر شو شه د لاس خلاص وي راکې یا دانی مایدر کومه بس بیا لمانګه رځ دایمه بیا میاس پاتخ نه سې مننه بچ څنګه ستا خوښي بس غرنګ زما خوښه ستا څنګه خوښي غرنګ زما خوښه سې مننه خوشاله شه سید مهرباني کور دا بعد الله دې عزت وکړه السلام علیکم کور یا بعد خدای دې عزت وکړي خپل مخه ټلیفون او کزه څه خبرولم دغه ما دغه غرنګ بیا وشه تر